نو بس ملګرو مونږ نن راغلیو د خیره سره ویني زیاته چکرلا نو ما تاسو ته هم لګ لګ دا لایو وینیزیا سیټي وخایو ښا تا خو یې داسې دوکانه باچا غلط دي کړو خو باچا دا خو بیخي رش نشته کنه دا ما قبول دی کنه یاره دا باچا دی کې ګرځېده به غواړي مونږ په غلط طرف باندې روان باچا مونږ په غلط طرف روان نه نه خو وړو خو وړو خو هغه طرف ته وړو اوس صحیح شو ښه مونږ د راتلو والا طرف ته روان یو وروره ښه باچا نو څه خبرې کوه دې خلکو ته کنه یار نوی نوی نظامونه ښه دا ستا نور ولی خان ل راوستي دي ملګرو داکم دي دا وګوره د ښه ډېرې بڼې چې دی په سرکړي یا بل ورته شاته لوګیم کوي وګوره دا وینیزیا سیټي د ملګرو او دلته نن یو فیسټیول دی یو د دوی نو د هغې پروګرام چالو دی او ډېر زیات خلک راغلي دي بیخي کشتۍ ګرځي ښه پسور لکه د خامار سترګه خو زمونږ نیټ لږ سلو دی د دې د وجې زما چې څومره خیال دی خلکو ته به ډسکنیکټ کیږي دا باچا دا د ټیکسي که نه دی نه دا غټه کشتۍ ده دلته جوړې نو مونږ خو غټه کشتۍ کې ځو چکر وو که نه دا څه دي پیځې ته څه وی زه درانه ښه باچا تو ټیکټ مکټې ګورې ګلو والا خو داسې شخ کې روان دی چې ګلو والا دلته خو سیکل ویکل نشته که نه دلته خو پیاده اډر وړې باچا دا څه قیصه ده د دې اوس خو دا خو سټاپونه دي نو مونږ به په اوبو کې به نو څنګه سټاپونه کوې باچا نو اوس مونږ کم سټاپ ته ځو تا ته معلوم دی لاست سټاپ ټیکټ ته وګوره که نه کم ځای نه ټیکټ دی نه اغوستلی کیږي دا خو جاز دی باچا څو روپۍ ټیکټ دی نه نو دا خو به 18 روپۍ خو به د دغې ټیکټ نه که نه په دې به ته ځان پوهې که نه نو ته اوس څه وایې کم ځای نو زه چیزو که نه نو دلته څه ته ولاړو کم طرف ته دی هغه ځای مړه باچا ګوته دې راسره وکړه یو پیره دې په دې رش کې راکوز کړم اوس دې بیا روان کړم ګوره ته ما د دې پیزو د دوکان مخې ته تېروه را تېروه مې ایسته به ننوتې یم تاسو به راپسې ګرځې ما به پیزا خوړلې ګوره نه لکه په ایسکریم زه وږې یم ته د ایسکریم کم وړې باچا د ایسکریم نه قیصه پاتې ده د پیزی خبرې کوه لکه شیشه وټکوئ شیشه ستارونه را وولئ پیزا در باندې بیا وخورم کم یو اومه قبول دی که نه دلته دې ما له یو تصویرونه ویسته دی پول سره باچا صرف ځان له وباسې تصویرات ته باچا ای لکه زما دا لیو لږ شیر کوي که نه یاره چې دا خلک یو ګوري که نه نو خلک وایي وینیزیا وینیزیا نن چې راغلي وو نو خلک اوس نه ګوري دا وګورئ که نه یاره دا لایف شیر کوي ملګرو سره لایف شیر کوي چې شیشه وټکوئ چې دغه لایف شیر شي چې تاسو ځای ووینئ چکر ووخئ پولیس هم پکې ګرځي باچا ما کتلې دی پولیس والا کشته دا ماما نه دی دا دی ولې نه دی چا ویچ نه دی دی خو ځو باچا لکه تا بیا رشته مونږ ورنه نیستو باچا اوړې راوړې د صدر دی کوسو کې ته مونږ ګرځې پوه شوې دا ته یارې د صدر مینه بازار هغه کوسی دي پوه شوې دا به زمونږ دا سوځي خلک او باچا د غیپې لګولې دی بورډ وی چې تصویر به ورله نه وباسئ یا
دا موټر سایکل وګوره په شیشه کې باندې دا قصي لایکونه ورکي لایف شیر کوي لایکونه ورکي شیشو ټاکوي او لایف شیر کوي شابه ځنن پتا سو باندې ویني ځای نه ما کڅم پکاري گیفت میفت کم شیزم خوخي کم یو مخ مخم خوخي زیدر لاخله ما دا بدر لواخلو کستا سو خوخي یا دا زیړ بالو بدر لواله مینه پانډا خوشیشه در سر پری نه دی شیشه و ټاکوي شیشه چشمه م خوخي چشمه بدر لوالم په 200 په 329 یورو باندې دی باچا دا وګورا په 329 یورو باندې چشمه دی دا بم در لواخله موس به کم طرف ته ځو اله کاغه سړی ته په سر باندې دا درانا غله ورته په سر وکړه هغه وګورا قصه دا د ملګرو چې باچا ته هم څه پته نشته داسې د ځان نه لګیا دی یو ګینټه وختي چې دی یو درې ځاینو کې یو پیره تو را تو کړه ماما ته چې دا هغه بل دا هغه ځای نه دی دا بل ځای دی او دا هغه ځای نه دی او دا بل ځای دا وګورئ دا ټول لرګي والا جوړ دي ښه تاسو ستاسو په خیال تاسو به وایي چې دا به مړه په یو دوه درې روپۍ باندې دا وګوره دا دا یو چې دی وروره په ویا روپۍ باندې دی په ویا روپۍ پاکستانی 2000 روپۍ شوې وروره او دا ګورئ نه دا خلک پکې ګرځي ځان نه بوتان جوړ کړي دي شیشه وټاکوئ که نه لایف شیر کوي که نه مړه یار نورې خبرې پرېږدي شیشه وټاکوئ لایف شیر کوي زه تاسو ته نن دا بلډنګان ریئل کې خیم ګوره تاسو به ویډیوګانو کې دا ځینې لیدي خو نن درته زه ریئل کې خیم ولوګ خو یې را روان دی هغه به هم ګورئ خو لکه ریئل کې اوس وینې وګورئ وینیزیا باچا زما دا دغه لږ شیر کړه که نه یاره دا خلک خو یې نه شیر کوي مړه چا چې شیر کړه که نه هغه له به زه دې دا ولوګ چې کم چالو دی که نه دی کې به ورله نوم هم مینشن کوم زه او دی کې به ورله زه نوم هم مینشن کوم چې چا لایف شیر کړه دا چې کومه د دې خار ویډیو چالو ده دی کې به ورله زه نوم مینشن کوم دی خو لاره بنده ده وي چې په دې باندې نشئ تللی دا ون وی ده په دې طرف باندې ویځئ